پاکستان تاریخ انصاف او جائن کو دتوت نمخره دن مدرش پریا دا کوم بیا د دې کسان شریا دا کوم کم جنت پاکستان تاریخ انصاف جائن کوي پالی په پرنی وضو چې د دشا بدل غفور مبارک خان مصطفی مهران تو د خپل فیر سره د خپل کسان سره دوستان سره نن پاکستان تاریخ انصاف جائن کوي نو دوتا د پاکستان تاریخ انصاف د عالم کی عدالت تر طرفه د صوبایي کی عدالت تر طرفه د زندۍ کی عدالت تر طرفه او د نوکل د ګوزا باخیل د تنظیم د طرفه دوتا مبارکات پېښ کوم دوتا